بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل جزاء الإحسان إلا الإحسان رب العالمين قرآن شريف کی فرمائی کہ تا سر سو خے گلو کی خس لک تسرو کی نو تدا آغی پا مقابلہ کی موسر خے گلہ کوا بلکہ خے گلہ خو سکے رسول دا سر بد کئی دا آغا مقابلہ کی خکوا اگر کہ پا شریعت کی سوک چا سر بدو کی او دے دا آغی بدو پا مقدار آغا سر بد کئی نو دا آغی اجازت مشتا جزاء سیئت سیئت مثلها یو سلی سر بدو کی نکتا دا اغد بدو جواب پا بدو ورکنو گنجائش پا کشتا پا شریعت کے لیکن خدا دا عظیمت دا دے بہتر دا دا کسوک دا سر بد کئی تو ور سر بد مکوا پا حدیثو کی راضی تو سر خکوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے او صحابی تا پوسو کو ویدہ اللہ رسول از پا یولا رزم یو سرے میں دوست ملاقات مو سرو چو خماتے میں المستیہ را نکلا دوڑے را نکلا اس کدا سرے سار لپا مادد لارشی او دے راشی آیا دن از خپل بدل واخلم او کنا چی زم والا روڑے ورنکو زم میل مستیا ورنکو نبی علیہ السلام او فرمائی لا دا سمکوا داغن نمیل مستیا بدل ماخلا بل اقری ہی میل مستیا والا ورکا نو کئی او سلی تا سر بد سلوک کئی خو سرو کا خد سر نکی بیا ور سر خو کا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات دقا سدی او که بیا خدر سر کئی نو دا خو پا عوض کی خو خام خا خو کا نبی علیہ السلام فرمائی کسوگ دل صدق روڑی او هدیہ ڈالے دل روڑی او تا سر داغی بدلوی نو بدل والا ورکا او که بالفرض بدل د سره نی په دغه وخت کې یا موقع مناسب نی نو دعا وته وکا دام داسې شو چې داغه داغه خیګړې بدل تا په خیګړه ورکړه مسلمان د پاره دعا کول او د غایب مسلمان د پاره د غایب مسلمان دعا لا قبلی نو یا بدل ورکه که بدل نشي ورکړي دعا وته وکا او نبی علیہ السلام مبارک لک بچا تا بیت المال ل زکات چاروڑو صدقہ خو نبی علیہ السلام نہ قبلولا یعنی نہ بے خوڑا قبول بے اکلا خو پخپل بے نہ خوڑا نہ بے بی بیانو خوڑا نہ بے بچو خوڑا نو کچا با زکات یا صدقہ روڑل دے بیت المال دے پارا نو نبی علیہ السلام با دعا وتا اکلا یو صحابی فرمائی وی دما پلار دا صدقی مالو نبی علیہ السلام لے روڑو نو حضور پاک دعا اوکلا اللہم صلی علی آل ابی اوفا خدای دا چاچ صدق روڑا دا دا پا اہل و عیال باندے برکتون نازل کے نو مسئلہ دا دین داشوا کسوک در سر خیگل اوکی داغی مقابلہ کی تو سر خکوا بد و سر مکوا دا نبی علیہ السلام تعلیمات دی در حقیقت دا پیغمبر علیہ السلام دا دے احادیث و دا تعلیمات و مقصد سدے مقصد دا دے کہ دا مسلمانان و پخبل منز کی رور ولی قائم ہے او دا مسلمانان و یو بل سر من محبتی بغض یو بل سر نلری حسد یو بل سر نلری جگڑ یو بل سر نلری دشمنی یو بل سر جوڑ نشی او دا جن پا خوشالے باندی تیر شی نو خوشال جن ام پا دقا تیری گی کہ تا سر سو خکی اتو سر خوکی نن زمان دا مسلمان رواج دیر غلط شوی دی کہ سوک دا سر خنکی خو خامخا و سر خلق بد کی
او کسوک و سرخمو کی طول عمر چاچا سرخی گڑی کڑی او یا عرصتی پوٹی گن دیخ پکا گچون و اغار سپا بولوشی دا دا شریعت خبره ندا گول دا گناه دا خیر دی یا انسان دی نن تی یو غلطیو شو دا اغل لس مخ که خیگلو تاو گولا نن تا سر مثلا سم مینه و نکلا تا سر محبت و نکا یا تا سر خیگل و نکلا دا غیر مخ شلو تاو گورا روز تو بیا بشل راشی بیا بدر سرو کی بعد وقت سلی مجبوری بعد وقت سلی نغلطیو شی بعد وقت انسان خیال نی نو من زر رانی ولکو اغا شل و زل و خیزر و خیگلم بیا عرصم یری دا گوره دا شریعت خبره نده من مسلمانان یو نو پکار دی که مسلمان مسلمان سر آغا جون تیر کی چه کم زندگی منتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود لده یو مثال تاسو در کوما مدینه شریفی تا چه کل نبی علیہ السلام مبارک حجرتو کن نو مدینه منوره که چه کم قوم اسیده اغیط به مخ که ابن قیلوه او دو قبیله وی پکی یو اوس او بل خزرج د دوارو یو بل سر دیر مضبوط دشمنه چلی دلی دیر مضبوط دشمنه یو بده یو قبیله نمولی کول او بل بده بل قبیله نمولی کول و سخت روانه وی چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجرتو کو دا دی دوارو قبیلو خدیر ولی جونکلا قرآن شریف کے اللہ فرمائے وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا وَتَاسُ دُوَالَ دَلِي دَ جَهَنَّمْ پَغَارَ وَلَارُوِ دَ جَهَنَّمْ دَ كَنْدِ پَغَارَ وَلَارُوِ غَارَ بَانْدِ وَدْرِي دِلْ سَ كَتَا دَا غَا قَوْمِنَ مَلِكَو نُو أَبَمْ دُو زَخْتَتَ وَتَبَمْ دُو زَخْتَتَ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا دنیا دا پارا دا عصبیت دا پارا سو قیوبل سر جگڑے کئی نفل قاتل والمقتول فی النار دوارا با ورتزی قاتل بمزی و مقتول بمزی صحابت تپوس کی دا اللہ رسول دا قاتل خو ٹک شو چے اور تبزی دوزخ تبزی والی منتفتہ و لگی دا چے ملے کنے دے نو دا مقتول والی ورتزی نبی علیہ السلام او فرمال انہو کان حریصا على قتل صاحبه وی دی دا غبل پا قتل زیاد حریصو دوی دا بل بمنکم خواہ پی را مخ کے شو دم نیت کلیو چی دی وجنم فاغا پی مخ کے شو نو گورا دوارا با جہنم تزی نو نبی علیہ السلام دے اوسو خزرج دوارو تا قرآن شریف کے اللہ فرمائی چی دا جہنم پا کن دی پا غارا ولار میں یو قوم دا بل قوم دا ملو نیت کلیو او بل قوم دا بل قوم دا ملو نیت کلیو نو افا انقذکم منها نو خدای دا پیغمبر علیہ السلام پا برکت دا دوزخ تا دی کند نو ساتلے او خدای دا لرور ولی جوڑا کرلا نو دا پیغمبر علیہ السلام برکت دی رور ولی جوڑا شوا دا دوارو قومینس کے قومون دوارا یو شو نو خدای ولی یو خشتا نم کی خوام انسوار ولی خدای نم کی خوام انسوار سمانا ای مدد کون کی مددگیر خلق دا پیغمبر علیہ السلام مدد او دا سی مدد دا پیغمبر علیہ السلام او کو یہ دا تاسو تا نشب ویلے سمرا جہادونو کی دا نبی علیہ السلام پاغ جہادونو کی دوی شرکت او کو حد نبی علیہ السلام چکل بدر تا تو نو دوی خدا آقا قافلی پنیت لیل دا ابو سفیان تجارتی قافلہ وان لکا چی کافر براتلو مسلمانانو لبے زورنے ورکولے و داغی پچی راگا بے ملے کولے او پلار بے مسلمانان نیول تکلیفونا بے ورکول او دا غرنگی پا مکہ مکرمہ کے مسلمانانو لدے ظلمونا کڑیو نو پیغمبر علیہ السلام یو کٹی دوی یارون دا مکے کافر نو دا ابو سفیان قافلہ واغی پسی وطن لارکی و تا پتاو لگی دل چی دا ابو سفیان تجارتی قافلہ قرآن بچ بچو اوتلا او دا ابو جہل لخکر را گئے اس سوکو آیا دا ابو جہل دے لخکر سر جنگو کو کونکو نیوزیو نبی علیہ السلام علت صحابت والکینو او مشورے و سرکو لخت اشیرو علی ایوہ الناس خلق مشورہ را کے واپس دو مدینے تا او کدا ابو جہل دا لخکر مقابلے لگر دا سخت مقابلہ دمرا سخت مقابلہ و کدا ابو جہل لخکر زر کسانو او مسلمانان دریسا و دیار رسو عدد دا مسلمان کم
دا ابو جهل لخکر ټول مسلح دی ټول سره توری دی نیزی دی و سره زغری دی و سره او خان دی و سره او دا نبی علیہ السلام پا لخکر کی صرف ات توری دی نو پاتو تورو دا زر و تورو مقابله کم دیکی نور سره دا کجور و رانگو ندی او دوی سره صرف او صرف دو اسو ندی دو او کافر سره او یا اسو ندی مسلمانان سره او یا او خان دی اغوی سره وسه و او خان دی داری را مضبوط او سخت مقابله و نو پیغمبر علیہ السلام صحابه و سره مشوره کولا چی سنگم خواخه دا من خدا آقا تجارتی قافلی پنیت رو تیو چی اغی باندی با دولت دبکو کو او کافر با پویشی چی دا من لار خو دا مسلمانان و پا گوان کی تیری گی دا تجارت لار شام سره به تجارت کو اخو دا مسلمانان و پا گوان دا مدینه پا خواه کی تیری گی نو که من دی مسلمانان لتکلیف ورکو نو دی با زمون دا تجارت لار بندگی ده غرض و دا حضور پا او مکه که خونه شین پسل شتا و نه پکی غنم زرگونی گی و نه جوار نه من بسخو دا باو یری گی اغا تجارتی قافله خورانه بچ بچو نارو دا بو جهل لخ کام آغا سکو نو صحابه چه کم مهاجرین و دا مکه بو بکر صدیق رضی اللہ عنہ و نور کسان اغی پاسه دل اغی وی دا اللہ رسولا بس چستا سین خوخی رازه ورزو پی و پیغمبر علیہ السلام انسوارو تکتل ولی زکا انسوارو چه کلم دا حضور پاک سر بیعت کاؤ نو دے معاہدہ کلی وا چه که پا مدینہ پا توستا سوکرال المنگ با دی مدد کاؤ دا بار خبر پکنو چه بار بم دا سر جنگ لزو او جہاد لبزو نو حضور پاک بار بار وی اشیر و علی ایوہ الناس اے خلق مشورہ راکے نو سعد ابن معاد دا دا مدینی دا خلق دا انسوارو دا یو قوم مشر دا اوس قبیلی اپویشو وی دا اللہ رسول وی استے اشارہ جو منتدہ منتدی اشارہ دا حضور پاکا گونکو پاسے وی دا اللہ رسول من پتا ایمان روڑی دے او تا تصدیقم کڑی دے من دا منو چیت دا خدای رشتون پیغمبر تا سر دا قومیت پا بنیاد خو من نیو مرگری شوی او دا مال دا پارا خو من تا سر نیو مرگری شوی او دا چاپ مقابله دشمنه که خود تا سر مون مرگرتیانه ده کلی مون پا تا ایمان روڑه ده مون تا پیجنو که ترشتون پیغمبره مون ستا تصدیق کلی ده ده خبره که ترشتون که پیغمبره اللہ رسولا تب جنگی گی مون بدن مخ که جنگی گی مون بدن رست و جنگی گو مون بدن خیط رفتا ولاریو مون بدن گست رفتا ولاریو اللہ رسولا مونگ دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم پشان قوم نیو موسیٰ علیہ السلام چکل بن اسرائیل سر مشورہ کولا دا جنگ دا جہاد انو قوم و تسوی وی اذهب انت و ربک فقاتلا انہا ہنا قائدون وی زا موسیٰ تو خدای دا جنگ کوئے مونگ نشت لے مونگ بدل تناسیو وی مونگ دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم پشان نیو قسم پا خدای خی طرف تو گست طرف تو مخ کی رست و بدن والا او دا خو والا خبر دا تا مونگ تا حکم ہوکا چی دا پا دریاب باندے ور لوشے نو قسم دے چی مونگ ستا پا حکم پا دریاب ور لوکی انسوارو چی دا خبر اوکلا دا نبی علیہ السلام مبارک مخدا سے بریخ نوالا ولی حضور پاک صلی اللہ وان دکڑے ہو چی کمہ ڈالا باندے ور دے کدا ابو سفیان پا تجارتی قافلہ ور دے او کدا ابو جہل پا لخکر ور دے دا دوار دل در کو خو ظاہر که خو سالی دیتا گوری چیزا ما شمیر کم دی ما سر وصله کم دا نو زکر حضور پاک دا مرگ مشوره کول دا انسوارو سر دا دا انسوارو ایمان بد سوکوی بے بیچی دا اللہ رسول مون خو پتا ایمان روڑی دی بے شک خو که پا مدینہ سوک عمل کئی نو مون با دی مدد کو نو تم بار والی خلقو سر جنگی دا بے ویدیو بے نا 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 تانا مخ کی روست یو خوا بل خوا با مون جنگی او زوب در سر دا دا انسوار و ایمان اغیر علاوه دا مارو پا حد پا جنگ که دا دنیا شیدان شو انسار غزوه خندق دمرا قربانه دا انسوار اکنه قرآن شریف که خدای مدد خدای پاک ذکر که والذین آوو و نسور انسوار اغا خلق ده چه دوی تا لزیم در کر رز مدینه تا اوستا مدد موقع پا یو یو موقع نا بار بار مدد دلو که او دین سوارو سجلو که مدینه چی کل مهاجرین لالل
نو پیغمبر علیہ السلام د یو مهاجر او د یو انصاری رو ولی جوړ کړ. ویدارونه شو هغه مخکې دا حکم که دا مهاجر مړ شو د انصاری بتی میراث وړي او که دا انصاری مړ شو نو مهاجر بتی میراث وړي. نو د مهاجر سو د غریبانو انصار وی بالکل دا دا یو یو انصاری یو یو مهاجر د مټونی او ځان سره کور ته بوته مته زما ورور شوې ښه دی تر ور ولی وی که زه مړ شم میراث به مې توړی زما تربوران به نوړي ته به وړی. یو صحابي د انصاری سعد ابن ربی رضی الله عنه د هغه د عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه حضور پاک رور ولی جوړه کړه. داسې مینه زه وایم چې انصوارو کومه د دین دپاره کړې ده مور راوړې به داسې مینه ونه کړي. دا سعد بن ربی دی خپل مهاجر ملګري ته وایي وایي ملګري دی خو راشه وایي ته زما ورورې وی یم وایي داسې کار کوم چې ما لم د سره غوټ خپل نیمو زه چې ځو چې زما کومه ځمکه د پوله د ته راکاږم نیمه ستا او نیمه زما او زما په کور کې چې کوم مال دی دام د سره نیموم نیم ستا او نیم زما او ښځې مې دوه دي دو خزی می دی نو راشه یو پکی خوخه کا چه ستا کم خوخه ایزه بولا طلاق ورکم نو چه ایده تی تیر شی تا تا بی پا نکا کم او با کی سوک داسه فی صحابو سکر دی دیم تا پستر گو دی پرده پرتا دی تا پستر گو لون دی نو که خاپیرک و اینور نیشتا نو خاپیرک ستر گلن دی دی از انور دا شوان سه خبر دی انصارو سکر دی سوک بدا سیو دی دای بو تا اونه وی که دو خزی می دی او با پکی تاله در کم بیا با خلقو وی که یو پکی بوده و اگه نه زن خلاس هم بیا با خلقو وی که دا یو پکی دا جب نه تیز و زن ایت خلاس هم بیا با خلقو وی دا یو پکی رده نه و خوخا زن ایت خلاس هم وی نراشه دو خزی می دی چی کم دی پکی خوخه ای ارا تا پی گوتا کیره چی دام خوخه نه طلاق باور کم چی دتی پرشی تا تی پر نکا کم دا قربانی بسوک ور حضور نسوی و عبدالرحمن ابن عاو اپو اختانوی یو گیره ورکر بلد موٹی ویستا دا سی بم نکی گوی او تسوی وی بارک اللہ فی اہلکا و مالکا وی خدای دستا پا خضو اہل و مال کی برکت باچے دلونی علی السوق ما تا بازار خواه دا تجارت چل لازی بازار را تا خواه نمستا مال پا کاردار استا خدای نصیب کی استا روریم دوڑے رکاو او نه مستا کور والا خزا په کاردار استه خدای نصیب کی بازار را تا خواه بازار تا لال پورا غم قربانی ورکل مینه اکلا بل سلیوی بچه دیر اخلا ده چیزو پتی نیمو بل سلیوی بچه خدا مال دیر آده خواه که لکه نیم ستا و نیم زمان او بل سلیوی چه خد و خدو که او را که شا بخواه را تا کمی دیتی او پا که خواه خواه نه داسه و نکلد بازار خایا نو خدای دلم گتا ورکلا سبه پیسه و گتا دی بلوز بیا بلوز بیا بلوز بیا نیوزل حضور پاک لپا ما خوارا غی دا عبدالرحمن ابن عون او دا وادس نخی نخانه پی پرتیوی حضور پاک پی پیشو و تا وی مهیم عبدالرحمن دست دی وی سید یو خدم که تزوج تو امرأتا من الانصار دا انصار یو خدم پی نکاغشت دی صحابه و خادمم ساده خادمم سوک بطی نو خبر وی ولیمه ده کرده ده کنا وی نده اللہ رسول نمی ده کرده وی اولیم ولو بشاتن وی خیر ده که دیر سده سرنی یو گره چیلی ولیمه که خو ولیمه و که اگه خدای سون مال دار که دمرا مال دار شو چه کل مر شو عبدالرحمن ابن عوف سلور خزه وی او بچیه نو پا سلور خزو که ده یوی خزه دو دیر شمه رسیده دکه چه خد سلوری و بچی و نو اتم ایسه کی نو دا اتم و پا سلور خود و تقسیم که نو دا یوی پکی دو دیر شم رسی نو ایک بطا بتیس دو دیر شم ایسه رسی دا دا یوی خدی دو دیر شم سو نلکشی او دا وی وی دا سکار دی چه مال پتول مال کی سمرا کوه نو پا سونو که غوانو نو پا اوخانو که غوانو نو پا زمک جهدات که غوانو نو پا کورونو که غوانو اگه که نغوانو پا مرایان و غلامان و وینزو کم نگوارم نقد مال که لگی راکه نقد مال کم دو دیر شما نگوارم لگوند شی پکی راکه نو اتیا زر اشرپه پکی ولا ورکوی پا نقد مال که اتیا زر اشرپه داغ پوٹی گوند شی خبرم دی پوری کل رونو چه انسوار سونه ده حضور پاک خدمتو سمره منه چه کلا ده بنو نظیر
د يهوديان والا قفت اشوا نو حضور پاک انصار سره مشوره وکړه وی تاسو خپل مالونه د مهاجر سره تقسیم کړی دي نو که تاسو خوخه نو د يهوديانو د ازمکه مالونه بدل مهاجرینو نه ورکو او دی بتاسو تستاسو ازمکه واپس پری دي تاسو ازمکه بتاسو تخلاص شي انصار سوي وی نه سیب داسې مکاو ولی سوکم وی دغم ورکو زمون د دې بوسره دم ته نه ور دا د انصار مینه او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره او مرض وفات کې د حضور پاک چې کله بیمار نو نبی علیہ السلام مبارک سورہ دے نور ہوتے پکور کے دن نو انسوارو جلل جمعات کے دلی دلی ناستی و جلل نو حضور پاک لچے اطلاع ورکلا ویسے با انسوار جلل او دا سی جلی دلی دلی ناستی چی دا پیغمبر علیہ السلام اگا مبارک مخم یادی گی نو نبی علیہ السلام خوب بچی روحانی کرن چتے غم زمال شو ویراش مو چت کے نو صحابه او چت که نو دیر زیاد تا نبی علیه السلام وجود کمزوره شوه نو یو صحابی ولی یو اوگا که ترخ که اوگا ورکلا او بل ولی بل که اوگا ورکلا وی ما جمعت تا بوزه نو پیغمبر علیه السلام که دوم را سکت نو چه خپی پز مکه لگوله وان دا قطع گوتا مبارک و پس را خکیش وان نو جمعت تا او رساو نو پا منبر که نه نو سوی وی خلق بزیاتی گی وان سوار بکمی گی نو خلق بڈیری گی انسوار بکمی گی او بیا سوی وی اے انسوار وی تاسو تا یو خبر اکو وی تاسو حق تلفی بکی گی روز تو بادشان بتاسو لخ پل حق نگر کئی حق تلفی بکی گی او آمو خلقو تا اعلان کو آمو خلقو تا چکا پا انسوارو کچا خوکلل نو خس جزاولا ورکے آغی والا خب بدل ورکی او کپدی انسوارو که چا غلطی اکلا بدی اکلا نو خیر دی مافی که غگوتا مکوی اے انسوارو وی تاسو داسی یه لکپا اولو که چه مال گئی مال گی باندی اولو دیر اولو بیو ای با تیم اولو چه مال گا پکی دی دوڑه خونده وانا نی او مال گا لگا میخو دا دوڑه خون پی بنابری او خلق بڑیری گی و تاسو بکا میگه پانسوارو یو خبرم موره وی زما و ستاسو دا ملاقات زیب حوزی کوسری ستاسو نا دا مخ کی روانی او زبد پا حوزی کوسر دا انسوارو انتظار کن داوی دا احسان بدل خیگلی یو کلی مسلمانانو سر خیگلی یو کلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره خیګړاو کو او پیغمبر علیہ السلام له د هجرت دعوت ورکو مدینه منورې ته بوت او حضور پاک سره په یو یو جهاد کې شرکت وکړ او بیا بسو چې کم صفه کې به کم طالبان ناستو او دین به د نبی علیہ السلام نزد کاو د انصارو بس تل کاو دی به د کجورو غنچه کو نه راوړ او بار به په چت کې وې ځان کړ در دوی دیو دیوا نو چې صحابه به وګیشو نو تاس به ولا ورکو نو دوه څلور کجورې به تی لاندې راوغورځېدې نو په هغې به دوی خپله ګزاره کوله ډوډۍ به یې راوړې ډوډۍ به یې راوړلې او یوازې ډوډۍ نه اویا کسان داسې قاریانو په انسوارو کې اویا کسان بیرې معونه کې غریبانان شهیدان شو پا دوکه ده نبی علیه السلام نیو ده غطفانیان به وطوی ده مکه و ده مدینه پا ده ایمینس که ده بدماشان خلق و سیدل اجرتی قاتلانو ده دیر قومونو لوی قوم مشر غطفانیانو سوک یو ده و سیدل سوک بلنه سوک بلنه که چابا ملی کونو دیل به پیسه ورک پا اجرت به خلقو ده ملی کون او که سوک با جنگ لطلل دی پسی برالل چی مونگ لیو سل کسا راکه دو کسا سو کسان دری سو راکه او مونگ سر جنگ لنام شه نو پیسه به مورکولی دی بخل کو سر جنگو نو لنکلن او پلا را چی بکمی قافلی تی پا غیب اداکی کونی اغیب لوتون دار دی ظالمان و کارو دی غطفانیان نو بدر که او یا کسان مردار شو دا کافر نو دی غطفانیان لی پیسه مورکلی
وی تاسو د مسلمان نه زمونږ انتقام والے نو دوی راغلل په دوکا حضور پاک لا وی سیب زمونږ ټول قوم مسلمانیږي مونږ له اوسو کسان راکه چې مونږ سره لاړ شي او مونږ ته دین وخی حضور پاک خوشحاله شو چې که دا غطفیانان خدای پاک مسلمانان کړل نو یو خو ډېر لوی قوم دی مسلمان به ډېر شي بل دا که مسلمانان شو نو دا خو صحیح به شي ټیک به شي غلاګانې به پرېږدي ډاکې به پرېږدي او لارې به هم په امن شي نو نبی علیه السلام ولا اویا کسان ورکړل او دا اویا کسانو کې اکثریت انصار د مدینې منورې دی ورکړل وی دی لاړ شی بویې دی نو دوی لاړل چې دوی به مونږ ته هلته کې دین هم وښیي اسلام به هم راته وښیي منځونه به هم راته وښیي قرآن به هم راته وښیي دعوت او تبلیغ به هم خلکو ته وکړي دې دپاره یې بوتلل نو چې بویې تلل نو هغوی ظالمانو ورسره دوکه وکړه هغوی وسلو په لاس بار راووتل دی پسې ګرځېدل دغه علاقه کې ټول غرونه دي وړې وړې غونډې دي لارې داسې د غرونو کې تو راتو دي نو پته یو بل ته نه لګي نو هغوی ورپسې ګرځېدل چې په کومه لار به دوی را روان یي چې مونږ یې ګیر کړو یو بل سره خو یې نیټې خودې وې نو دوی یو ځای غریبانانو د مدینې نه ځان سره کجورې وړې هغې خوړلې وې هلته هډوکي پراته چې هغوی وکتل چې دا هډوکي پراته دي نو پېژندلې وې دا خو د مدینې د کجورو هډوکي دي نو بیا د قدمونو په نخ ورپسې روان شو نو دا اویا کسان یې ګیر کړل داسې ګیر چاپېره تو شو دا غطفانیان خلاصه د خبرې دا وه دوه کسان دغه وخت کې بار وو او دوه کم اویا کسانو دې ګیر کړل او دا دوه کم اویا ټول غریبانان شهیدان مکمل هغه دوه کسان وایي وي موږ مارغان ولیدل چې په هوا کې تاوېږي را تاوېږي وی مونږ چې سلانجه خوشوي دا وی چرالو او یا کسان صحابه په وینو کې لټ لټ قیمې غوخې پرتې یو کس ورغه غوي زما د ژوند څه فایده ده نو هغه هم شهید کړو او هغه بل کس سر وله وخوړی وی د تا خوشي پرېږدو چې مسلمانانو ته الوي چې مرګري را لمړه کړه دا اویا اکثریت انصارو حضور پاک پې دونه خپه و دومره دوکه شوه کنه چې یو میاشت دی د سار په مانځه کې خیرې وکړي دوی پسې خو نو تې نازله او دوی به څه کول دی او یو کسان هغه اصل مقصد در اعظم دا د انصارو دوی به دروازې تلل روجې به وي د غریبانانو او روجه په خولې به دوی غرونو ته تلل او دشتو ته او هلته به یې خشاک کو هغه خشاک به یې راوړو په بازار کې به یې خرڅو او د صوفی د طالبانو په هغې د ډوډۍ بندوبست کو نه سپلی وي د غریبانه یو یو سادر به و لنګ هبې د پرتوک په ځای لنګ کړی کمیسون هم د خوارانو داسې ژوند به یې تېرو یو سادر به یې هم داسې وو چې په هغوی کې به تنی نه وي بکسوه به نه وه نو یا به یې دلته لاس کې نیولی وو چې د عورت مې ښکاره نه شي او یا به یې ورته غنه د غنې ټک به یې تېستې او په کې به یې غنه ګیولې وه چې دا زما د عورت ښکاره نه شي دغه یو سادر کې به غریبانان ګرځېدل او سپلی کم ځای وي سرمن به یې راواخېستې سوړی به یې په کې وویستې درې نو د کجورو د مزي نه به یې پړی جوړ کړو نو د هغې نه به یې ولا دغه جوړ کړه څه ورته وایي د چپل د پاسه دا شیسي دا خپچې په کې نښتې مخ به یې ولا جوړ او چې یخنۍ به وشوه نو د یخنۍ بندوبست به یې څه کو نه کوټ شته او نه سویټر شته او نه کمبل شته د څاروي سرمن به یې راواخېسته منځ کې به یې سوری کړه نو هغه به یې سټ ته واچوله او دې خېټه کې به وتلله چې دا زما دپاره کوټه او واسکټ شو قسم دې وي چې باران به وشو نو وي زمونږ نه به داسې بینته لکه د ګډ نه چې د ګډ د وړی بینځي دا ژوند دا اویا کسان دروازې روجې او خشاک به یې راوړو په شاګانو ا به یې په کوڅو کې خرڅو نو په هغې به یې اصحاب صفه او دغه طالبانو مهاجر له ډوډۍ بندوبست کو او ټوله شپه به مسجد نبوي کې ولاړ وو مونځ به یې کو تلاوت د قرآن شریف به یې کو دا اویا کسان شهیدان شو یو میاشت نبی علیه السلام دا ظالمانو ته خیرې وکړې دا اکثریت د انصار کومې قربانۍ چې د مدینې انصارو د دین دپاره ورکړې زما
مور راوڑی بچی بدا سے قربانی ورنکلی دا مہاجرین خپل قربانی وی ہم بے شکڑی رضیاتی دی اغیم وطن پرے خواد اغیم بچی پرے خواد خزے پرے خواد دا دین دا مخواد نبی علیہ السلام دا مخواد خوان سوارو دا قربانی ورنکلی چه کلا مکم و کرم فتح شوا گورا دا حضور پاک اس دیتا گورا اس نو لار الحنین تا حنین تا ولی لار چه مکه سنگ فتح شوا نو پیغمبر علیہ السلام تیو اطلاع رو رسیده وی دا حنین حوازن و تاوی دا زان لیو قبیلہ و پا طائف کیو دا طائف نا گردنا و پا دا غالاقو کیو سیده وی حضرت حوازن را گنشوی دی او پا مسلمانان عملہ کئی پا مکر از اگی وی چیر مسلمانان خو مکه فتح کنا اسی ندی خوارا مخو نکی واپس راغی وی سیب خبر رشتیان پا زرگون و لخکر تیار شمیده تقریبا سلیریش زرا خلق راغون شمید سلیریش زرا او پا مسلمانانو حملی ده پا سیب سلیریش زرا خلق راغون شمیده و پتام لکی نبی علیہ السلام چی پا مونگ را دینا مونگ ولی لارنشو نو لزر آغا خلق و چی کم دا مدینی نتری و مکی فتح کرده و او دو زر کسان مسر دا مکی نیوزه شو نو لارد سیب دا دی او مشر و مالک ابن عوف جای دا جنگ کماندر ان چیف و دا دی کافیان او یو پا کی اس بینگیری و دورید بیوتوی دورید ابن سمہ دا بوڑاو پستر گولون دو خود جنگ ماهر و مخ که بوڑا سپینگیر دیر جنگونو که دی مشریع کرده و نو اسی دی جنگ که خو مالک ابن عوف مشریع که خو دوره دی زان سر پا زانگو که راواغشتا ویدی دن اما من چل زکا و دوره چی سنگ راوستا دا دری دی پا دی علاقه که زدتلیم طایفتا دا دیر خطرناک دری دی من پا که خدای گو پا پلنکو تیتلو یریدو دا سی خطرناکی داری او من دا پاگا لار لازنو چه کما دا جنگ اگا خطرناکا لار نوی دیخ پستر گرون دوی چه کم دی ترس ما توائی وی دا کم زیده وی دا او تاس دی دا غیر داری دی وی دا جنگ دا پار ریر موزون زیده وی ما تا خونخ کاری خو که او تاس دی دا جنگ ریر موزون زیده دا سیو که چه دا تنگ دا رده مسلمانان با پدی رازی او تاسو و تا دا غرونو پدی غارو که پت شه خوچی دوی سنگ راشن لاول بی پا غشو گزارونو که لده چه وطا وی نو چه پا غشوی خووله و دوی زخمیان که نو بیا ور پسی ورکوس شه پا تورو یو وحه بس قومه وی بابا جی خبر تک بابا جی سپینگیر شیطان بابا جی خبر تک دیکی چغی واره دی دوره دی وی دا چغی رسی دی دا شور دست دی وی دا ما شمان دی و خدی دی وی خدی ما شمان سکوه وی اغا مالک ابن عوف چه کم دا منک مشر دی اغا وی زان سر خدی و بچی راولی دی دیر آبانده رستی دی وی دام خکار نده کرده ولی زکا خدی بچی تاسو لپا جنگ خو پا کار نرازی او کتاسو شکستو منتا او تختی دی نو خدی بچی بدن مسلمان والی دا سونا بغیرتی دا دا واپس که نو مالک ابن عوف تا چوی چه کاکا جی خدا سه وی بابا جی خوی چه دا ما شمان او دا خزی واپس که وی بابا جی دماغ کم زوری دی نپیگی چه دا خزی بچی را سره نو من با مضبوط جنگو کو پا دی با یریگو چه دا ما شمان او خزی را نمسلمانان چه تا پا قبضه کی واندنی نو دا شر ما با جنگ کم بابا جی کم زوری دی پریده با دا زیره تا تک خولی دی نور بابا جی نقلار شه مسلمانان دول از ذره دی و داست سریریش ذره نمزیاد تی او پا درو که ناس تی و چه مسلمانان پلارو تیره دل دخلی ده مسلمانان نه یو تکی و خد یو خبر او وطلا لن نغلب الیوم من قلتن وی نن مون ریر زیادیو نن مون شکست با نمونو نور کلا با کمونو بیام سا خبر آوا نن با مون ده تعداد پا وجه شکست نمونو نن مون ریر دول از ذره چه تا کم دی جمع شوید دول از ذره دی اللہ وی دام سووی اعتماد با پا ما کوی که پا تعداد با کوی و یوم حنین از اعجبتکم کسرتکم
فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الارض بما رحبت واذا نبصت لشو دي بلارت لو دا كافر وتقدروا كناستي وما قصد دا غبودا بابا جي خبره اخو جنگي ماهرو بغشوا بشورو طلقار شده یو طرفنا و بل طرفنا و غشی که اولی صحابه خدای دا ناگهانی گله دا کم طرفنا پیخشو پاوچ اسمان دا غشو باران ده چه از خیط لگی و دا چه لست لگی او غش خو خطرناک شیر دا سوشو و صحابه سوک یو خواه منتشر شو سوک بل خواه منتشر شو چه دا سه مندوال و چه دا سه مندوال غریبانان منتشر شو حضور پاک سر یو دیار لسور لس کسان پاتی شو الله ويوم حنين اذ اعجبتكم كثرتكم تاسخ بل ديروالي باندي بخرو چه مونگ نن لگ دا لگ تعداد دير دي مونگ لشوك شكس نشرا قولي فلم تغن عنكم كثرتكم شيئا اگر ديروالي ارو سفيدة دا لدر نگ تاسو پا تعداد والي اعتماد كوي پا ما اعتمادو كي وضاقت عليكم الارض بما رحبت زمك سرده پر اخر در باد تنگ شو چا یو خامنده والے چا بل خامنده والے او نبی علیہ السلام مبارک پر اس باد اس پر سپین قچرا سور ابو سفیان ابن حارث ابن عبد المطلب دے ترز بیو اغه واگی نی ولے او بیا حضرت عباس واگی ونی ولے او حضور پاک بزور لگاو کہ لا ساروی دما مخ کیشی او غینہ پر خوت کہ سیب کا مخ کیشی تہ پر شی لگے دا خود اگر شو سم باران یو طرف نم دی بل طرف تم پرور و درو که اگوی ناس دی او دا اگوی علاقر علاقه خلق پل پیجه نی نو چه دوی دا نبی علیہ السلام دا ساروی نپری خود نو حضور پاک دا ساروی نو چطو پری کس شو دی او پیاده من نکلی انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب دا پیغمبرم گوری ز دروغ جن خبره نکم پیغمبرم دروغ خبره ندا پیغمبر تختی نه او زد عبد المطلب نسیم زمانی که چه جنگ نره تختی دلی او آواز رو که صحابه اوتا یا اصحاب الشجره ای دا حدیبیه دا اون لاند بیعت والا تاسو آقا خلق نوی چه حدیبیه که ما سر دا اون لاند بیعت کلی آقا خلق نوی چر تلاله او خصوصا انصارو تا آواز کئی یا للانصار یا للانصار دا جیبه نکته دا ای انصارو راشه یا آل الانصار یو روایت کی رازی یا آل انصار دا لام دے استغاثے دی یا آل الانصار اے انصار راشے اے انصار راشے بس صحابہ چے پویشو طول راغون شو سر دا دینا چے طول زخمیان دی غریبانان وجودونو کی غشن غشی چے وجود کیون خلی بیا خود آگے اخکل گرانے غف وزری کرا کاگے غخزان سرش لئی اون خطے دل جنگ او کد کافرانو سرا اور طول کافر شکست اومن او تختے دل پا زرگونو سلویخ زرا گڑی چیلے تی مسلمانانو پا قبضہ کی واقشت سلویخ زرا او زمان پا خیال سے دول زرا کو سمرو خان او خضی او بچی طول تی پاتی شو او دا طولو تختی دی سوک یو خواد تختی سوک بل خواد تختی مسلمان اور پسی لگیا دی و کافر تختی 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 ایمانی جذبہ کشتا چی دا غنیمتونی طول لا گن کل او مسلمان گٹو منتا نو جی عرانا و توی التا طول لا جمع شو او تاس فتش و هنین فتش جیرانه کی جمع شو نو چه سنگ جمع شو کنا نو پیغمبر علیہ السلام اگر غنیمتون تقسیمون اس اگر حل جزا و الاحسان نیل الاحسان دا خزی سوکیو دا ما شمان سوکو دا اگر خزی ما شمانو چه دا پیغمبر علیہ السلام رضی مور و بی بی حلیمه رضی اللہ عنہ دا اگر دا قوم خلقو دا سوکی تروریانی دی دا نبی علیہ السلام رضائی دا پیو سوکی مامیگانی دی سوکی دا ترون لونا دی سوکی دا ماما بچی دی سوکی دا دا ٹول دا رضائی مرد بی بی حلیمی قوم دے ٹول نیو کس والا راغی وی سیب پا دی قیدیانو کیو جنے دا اخوی چی دستا سورا پیغمبر خوری ما بی تا سوی راوال نو نبی علیہ السلام تے مخامخ کینو لہ وی تسو کی وی دستا خور وی زما خور دل تسکے وی دل حلیمی لوری ستام زولی موتا ما شموالی کی وزی لو بی کردی من کل سلور کالا دی ما شموالی تیر کردی وی دا ما تم پتر ما تا پتر جی ما دا حلیمی پیس کلی دی او ما سلور کالا تیر کردی خو تا ما تا دا بس پتر لگی چی تا زما رضائی خوری دا بی بی حلیمی لوری
ناغی و تداخ پل مٹخ کارکو وی موتا یو ذلو بی کولی نو تا پا ما چک لگو لینے اوستاد اگا خونو نخد ما پا دی لاستا دیو سمپرتر حضور پاک چی دا خبر آوری دنو سترگو نوخ کیو بیدے اخپل ما شموالی مترایات شو او پا دیم پویشو چی واقعی دا خود ما رضائی خور دا دیکی خود ما نوری رضائی خوین دی بین وی نور پاکستا دا قوم سوکتاوی سیب کولی دا ما دا قوم دی سوک می مین دی دیو سوک می تروریانی دیو سوک چاچیگانی دیو سوک می آگانی او سوک دنیا بچی دیو سوک دنیک بچی دی صحابو تا سوئے تورا دا احسان بدل تا گور اس کر گنی میری بیو چی دا بی بی حلیمی دا لور پاکی ازادا کی خور میں دا دا بی بی حلیمی سوک لونہی بچی آغاز داد کے دیو نوی حضور پاکوی دے قوم کے ما پیرو دلی دی نو کدے قوم سر احسانو کے نو خبوی نو دا بی بی حلیمی اغلو دمرا خوشبخت وا کدا غی دا قوم چی سمرا لکان جنکے خز ناری نوالو ٹولے ازاد کرد دا برکت شو نو چی نور غنیمتون کل تقسیمان نو پا مکہ کی چی کم نوی مسلمانان لکتا آونو کے پدی چندہ کی خودے مبخخا اگر تاسو تماویلو کار شوی دیگه که اسم دی سر سپیسی پی قرص پوری دی دی جمعات برا دی کوٹے مدر دی اخلاص نبکی لکتا آونو که اللہ بدل اجر درکی نو نبی علیہ السلام اگر دا مکی خلق چی تو تازه دی یو روز دو روز مسلمانان اگر دیر مالونا ورکن چال سلو خان ورکن چال پنزو دیر چیزونه ورکن انسوار گیل منشو گیلی اوکر یو بل سر وی گورا کنا پیغمبر علیہ السلام دا خپل قوم خلقو لمال ورکی و منگلن راکی او اغی خلقو لسلسلو خان ورکی کدا غیب پیوین او سمزا منطور سری دی او سمو سر جنگو کلک سات مخ کے پا مکہ کے دلانا با پک یاسو مسلمانانی یعنی دمرا مال ولی نبی علیہ السلام ولی ولی دا مال ورکو دیر دے دا اگوی پزلکی مینہ پیدا کولے اسلام سارا کہ دلانا سو کلک مسلمان نی چی مال ورکم چی لکلک شی اصنا چی زدی مدینے تلال شم او دا خلق بیا شورشو کی و بغاوتو کی او بیا پا مکہ کی دا کفر اعلانو کی بیا مسکو راشا مالونا ورکا پا مال خلق و شالی گی چی اسلام کو خشے دے بلا او خان او مال دے پکی کلک بش نانسوار ام دا شکایتو نا اکرن ویس مجگڑے چی دینو دا منگا اکرے دا مون توری اس دا آغی پوینو سری دی آغی لمال ورکی مون لنرا کئی اوی چه سخت شنو مون تا وازو نکیگی چه این سوارو را شن او چه نرم شی را حد شی مون لسو مال نرا کئی گیلا لکی را دی حضور پاک تا چا دیت لو رسولا وی او غٹ خیمتا مجوڑ کے وان سوار پاکی که نوی چه بل سو پاکی نی خبری و سرم غٹ تمبو تاللش انسوار پاکی تو لال پردی تی تاو کے وی بل بسوک نی گوری سر پا انسوار بای وی خواه طول انسوار لالا نبی علیہ السلام ورنن آود وی بل باری خودر که سوک نشتا که وی چه باری و باسم سر پا انسوار و سر خبری کم اگی وی سیب یو کس را که باری شتا وی سوک تی وی زمون خورایی حضور پاکی یادو دکه ده نبی علیہ السلام نیاد انسوار و ده عبد المطلب مور و سلمه یه نمو داده بنو نجار قبیله و ده انسوار وی او خرائی را کشتا پرا دیو نور طول خپلیو وی دی ابن اخت القوم من هم وی خرائیم دا قومی سی باری وی انسوارو سا خبر امی او ری دلی دا وی او سی خری کلی دی چی دی او ری دلی دا وی دام ولی وی وی دام من مشرانو ندی وی دی و دی لکانو وی دی وی سوی سی وی دی وی دی لکانو وی چی دا نبی علیہ السلام پل قوم خلقو لمالونا ورکرو منگے پریخو گورا دروخ واغی نو دروخ خمان او زمان توری چی دا چاپا وینو سری دیو سم وزار پا مکہ کے لشل وزی مخ کی جنگو کھو ناغی لمال ورکی منگ لنا راکر او چی سخت چی نمونتا چی غی آوازو نکی گی چی آل الانسار یا آل الانسار اے انسار اے دا انسارو بچو ناوازو نمونتا کی گی او چی غنیمت چی بے منگ لنا راکر حضور پاک سے فرمائی تاریخی خبر دا سے خبر دا قسم پا خودے چی انسوار تر مرگ پوری دا پیغمبر پا دے خبر دا خوش آلے نجانی تر مرگ پوری
من دمر الوي خلق او دا نبی علیہ السلام خو بابرکت شخصیت وغلط خدای که مقل و پویا ورکلی و خدا دا نور و خلق و کم دیو او میرا چی پا نبی علیہ السلام که کم آوا واللہ که دمر مینہ پا انسان کی چتا حضور پاکی چی کم مینہ آوا او دا احسان بدل پا احسان ورکول نبی علیہ السلام وی اے انسوارو ما دویل مالونا پا دی وجہ ورکل چی دا اسلام سردت بی مینہ پیدا شی پتے نلگی دا دلن مسلمانان دی که ندی دا یا ور دور دا مسلمانان دی اصلا دا مدینه تلال شم او دیو اپس شورشو کی او شتا مسلمانان ملکی و بیا دا قبض کی بیا با دا مدینه نا جنگ لرا در اللہ میں والا خوشحالو مالونا میں ورکل انسوارو خلق زما دا پاس جامع دا کوٹا واس کٹا او تاسو زما اغا جامع بنین چی زما وجود سر جنگی دل جو جامع غی چی وجود سر جنگی دل اگر جامعه خلق وجود سره اچي چې اگر نرمي پستاي وجود له فائدہ ورکي او بل جامعه د پاسه کوټه نو خلق زمان زیاتی جامعه دي تاسو زمان اگر جامعه چې وجود سره لګي درې دا ها دویم خلق زمان لری اندامونه دي تاسو زمان معده یې معده په وجود کې بهترین دي او اے انصار ووره خو هم نه ده خوخم نده چه خلق زان سر گره و چیله کورونو تبوزی او اوخان کورونو تبوزی او تاس و زان سر محمد رسول الله کورونو تبوزی صلی اللہ علیہ وسلم از گره چیله هم خوخی دی که زم خوخی در کم گره چیله مکه که با پاتی شد خلق بساروی کور تبوزی او تاس و زان سر مهم مدینه منوری تبوزی نو دخیم که گره ساروی خدی الله اکبر طول پا جڑا اللہ رسول ما فی قوار غلطی مو کردی دا مونگ لگڑ چھے لیسا کاؤ مونگ خوب پا دے ہم یریدو چھے مکفت اشواسی نا پخپل کلی وطن کرا نا پاتے نشے اے نا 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 لدا سر مدینی تزم او آور اے خلقا یو اعلانو کا نبی علیہ السلام ناشنا اعلان لو لل هجرتو لکنتم را امن انصار خلق واره که هجرت مقرر نوی نزب دا انصار و فرد وزب مدینه کی پیدا وی من هجرت تا وجن خود مدینه تا و رسولم او کدا نوی زب انصار و کی پیدا وی دا داغوی داغ احسانات و بدل و یو دو ٹکو کی دیو نوی تاسو نبی علیہ السلام مبارک اے ورته سوی یو ټکی وته دام وی این سوار یو بل سرم دشمنه وی نو ددر علم نو خدای پاکا زما پا وجه ساتو دشمنه ختم نو تاسو فقیران وی نو زما پا وجه تاسو لخدای غنیمتو ندر کل نو خدای مالداران کلی نو تاسو بی دین وی دینم نو نو چه ددر علم نو خدای پاک زما پا برکت دیندار کلی اغیب ویو ٹک تسه وی جواب ولی نراکا وی سیف سے جواب در کو وی داسی وای چه پیغمبر تا خم یوازه وی چرا جنم زمان پوجه مضبوط شوی نبی علیہ السلام و توی داسی وای چه دا اللہ رسول تا خم مرگری نو منگلالی نو مرگری دی پیدا شو دین اس مکہ کی دی کمزوری چه منگلالی مضبوط شو دا ولی نوائی وی دا نوائیو سیب دا چه تا ویلی شو ستا پا برکت من نحن دلالا من گمراہان حدان اللہ بکا ستا پا برکت منگ تا خدا ہدایت منگ دشمنے وی دا دوزخ پا غارا ولارو ستا پا برکت خدا پاک منگ دوی گمراہی نا بچ کو دا دان سوارو خیگلی قربانے او دا دیر طولو خیگلو قربانو دا پارا دا دو خبری ری مضبوطی دی یو دا خلق بگر چیلے بوزی دا بتاسو سر مدینی تزم پریدم امنا حالانکہ طریقہ دا دا چی دا چا وطن فتح چی نو خلق بخفل وطن کی بیساری مکہ کی غبیت اللہ دی مکہ کی خود زمزم دے مکہ کی خود مقام ابراہیم دے مکہ کی خود صفا و مروہ دا مکہ سر اخوا کی منا و عرفات دے او مکہ دا پلار نکے کلے دے خلپوسی پکی کلی دے او حج و سر تعلق لری عمرہ تعلق لری نو پکار داو چے نبی علیہ السلام چے باس مدینہ تا خوتلی مکہ کی مجون ٹکلوس بزا مکہ کی پاتے چم وے نا نا انسوارو دے احسان بدل بخلاص حل جزاو الاحسانی الا الاحسان زنب و سرا قبر ما بی مدینہ کی جوڑے گی قبر ما مدینہ کی جوڑے گی مکہ کی بنا جوڑے گی قبر ما مدینہ کی جوڑے گی
خاور د ما د مدینې نه قبر په مدینه کې د ما جوړیږي او تر چې زه مکه کې پاتې شم بیا په مدینه څوک څه کوي تر قیامت پورې چې خلک مکې ته راځي نو مدینې ته به مړي مدینې کجورې به مړي که د زمزم اوبه وړي خو د مدینې کجورې به مړي که مکه مکرمه کې حج کوي خو مدینه منورې جومات سلام به هم کوي او قباله به هم ځي او د احد او د بقي د شهدا او ملاقاتونه به هم کوي حکمت و په کې ده چې څوک دو نه وي چې انسوارو قربانی او بیا څه وایي که هجرت نه وي زه به انسوارو کې پیدا او خلک به زیاتیږي تاسو به کمیږي دا څومره لوی اعلان دی زه تاسو صبر کوئ حوض کوثر په غاړه به ستاسو ملاقات دا درس مونږ ته نبی علیه السلام راکړ څوک د سره ښېګړه کوي ښېګړه وکړي مال دله درکړي ورکه مال نه یې دعا ورته وکړه څوک درته لاره وښایي سبا په تا راغله تم ورته لاره وښایه او که نه یې دعا ورته وکړه څوک دله جنازې نه راغی ډېره ښه دعا ورته وکړه تم وله لاړ شه نو چې څوک د سره ښېګړه کوي که د مال وي که د بدن وي ایری به نه پردی ښېګړه دا ناشکري ده ګورې نا شکر دیر خط دا جرم دیر دیر لوی گناه دا اللہ دیم نا شکر نو ساتی ای ربی بنا نا شکر نا شکری بنا که مسلمان دا خیگل جواب با خیگل آور که او ٹک تا بازی وقت که انسان دی جنازی لبا دی سوک در نشی تا پوست پر دا مریض سوکو نکی انسان دی تالا پیس تالا پیسی در نکی مثال پتا ہوا نو دا خو انسان دی غلط امرا دی او دا انسان نباز وقت خبر یه رشی غلطی تیو شی یا مقامل او نشی نو دا با نوی چیزا مرا دا با نوی نا اغزالی خیگلی را یاد او مسلمان دا پار خود مسلمان غط خیگر دا اسلام رو رولی دا و دا دین رو رولی دا بس دا دا مونگی مشترک شی پیغمبر مو یو قرآن مو یو دین مو یو اسلام مو یو شریعت مو یو دین الوی دا خیگل شی دید برات سوکو خی دو تکی سبق برات او خی زمارونو د اسلام او د دین اصول دادی چې د احسان بدل د خیګړې بدل د حسن سلوک بدل دا به په خیګړه ورکه په بدو بنا ورکه او که څوک سره بدو کی دا بدو بدل هم په بدو ورکول شي خو دا قانون دی خو خبره نه ده بهتر ده دا چې د بدو بدل هم په خیګړه ورکه سویل من قطعک واعفو عن من ذلک نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک د سره سره می قطع کی تو سره ما قطع کړه او چې څوک در سره بدو کی تو عفو کوا معافی ورته کوا دا د مسلمانۍ طریقه ده نو خدای پاک دې مونږ کې د احسان د بدل په مقابله کې احسان پیدا کړي مور او پلار چې وفات شي مور او پلار وفات شي د هغه د وفات نه پس د هغه قبر له تللی شي په حدیثو کې ثابت دي نمبر یک دویم دا دی چې دعا دې ورته کوي دا دعا ورته خدای رسوي دریم دا دی چې صدقه دې ورپسې کوي د هغې ثواب ورته بخښي د نبی علیه السلام یو صحابي ته پوس وکړو مور مې مړه ده یو کوی وباسم وی وباسم مدینه منوره کې د خوږو اوبو ضرورت و کوی وویسته وی دا مې د مور دپاره شو نو د مور دا وفات نه پس د هغه قبر له تلل هغه ته دعا کول صدقه کول دوه رکعته نفل د هغې ثواب بخل دا ټول د مور او پلار له فایده ورکوي بیوٹی پارلر سے پیسے حرام دیو که حلالی نا بیوٹی پارلر پارلر دا خدا دا خدو دا غا کئی کنا دا خیر دی خدا خو فواده که زن دولے کئی کنا نو که پا پرده کی ویو خدا خدا دولے کئی پا پرده کی زی پا پرده کی رازی دا دی سمومانات نشتا که پیسے پیلیون پی غشتی شی دا یو مرگری پا جیل که دا اللہ دی را خلاص کی دا یو بل مرگری دی موری بیمار دا اللہ دی ولا روح صحت ورکی د قبر د پاسه گرباته گرباته مرباته په قبرونو لګول ا په شریعت کې منه شمه لګول دیوه لګول صریح د پیغمبر علی السلام په دې نص دی حدیث ته پکې چې په قبرونو شمه لګول دیوه لګول گرباته لګول نه منه د پیغمبر علی السلام مبارک وینا ده په دې کې نو چې صراح وینا ده په کې کې شکونه شوبې په کې نه پکات قبر تا دعا او کا خیرات او کا صدقه او کا نفل او کا ثواب ورو بخا لاس نه چې کوم شی پروتی په ځمکه په لاس نه چې کوم انوړی په ځمکه پروځي د نبی علیه السلام طریقه ده چې هغه اوچته کړه نو چې کوم ځای خاورو سره جنګېدلی هغه ته یې وغورځوه او چې کوم پاک دی نو خولې ته یې واچوه
نفل هر رکعت کی لس سورت بالکل سورتوں نہ پکے ویلے شی میں اس کے دمون دے امام سے پمدا بسم اللہ پکے مو آیا دل سے کور کے مشکلات تھی شب قدر نہ دوست راضی اللہ دے مشکلات بخیر باندھی بدل کے اللہ دے پریشان نہ ہوتا رب ذل جلالہ من کے دا خیگڑے بدل نہ خیگڑے پمادہ پیدا کے اللہ دا مسلمانان یو بل سر اتفاق پیدا کے اختلافات و نمستاتی خدای کسوک مریضان دیتا و دا شفا ورکے کسوک قرد داران قردون اخلاص کے خدای دا من فراخ روزی نصیب کے اللہ دا پریشانو ٹنشنون و نمحفوظ ساتے اللہ دا مسلمانانو پمینس کے دا خوشحالہ زندگی پیدا کے خدای دا بغزون و نمستاتی دا